أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سورۃ تحریم مدنی سورۃ دے نزولاً 99 نمبر دے او کم سل پس سورۃ دہر نازل شوے دے اور ترتیب کے 66 نمبر دے پس سورۃ نزول کے 107 نمبر دے پس سورۃ حجرات نا اور ترتیب کے 66 نمبر دے فصل سورۃ طلاق نا رب دو سورۃ مخ کے سرا یودا چ مخ سورۃ کے اتمر 11 کے علت درنا را لگلی بیان کھڑو چ ایمان والا عمل صالح والا ترونا رنا تروزی نو بدی سورۃ کے اتمر 8 کے دا بیان نہیں چاچ په دنیا کې د قرآن رڼا حاصله کړې وه نو قیامت کې مونږ سره دغه رڼا موجوده وي دی وجنې ورپسې راړه دویم موجه مخکې صورت کې د جهاد دپاره یو قسم د امور منتظمانو بیان شو چې مسله طلاق وه په دې صورت کې بل قسم د امور منتظمه بیانوي چھ محبت کے افراد و تفرید دے دیو جنور پسی راڑا امتیازات دے صورت صورت ممتاز دے پو آقیا در زینب رضی اللہ عنہ چھ نبی علیہ السلام بانی چھ کلب و سراغ نائی پی پی دشاد و شروس کو پا نبی علیہ السلام بلدہ رشاہ نشتا سورت ممتاز په واقعا د شادو خړو د نبی اسلام د بیبی زینب په کور کې بل دا واقعا نشته دویم سورت ممتاز ده په آداب د امیر
چې تنظیم کې به یو رکن لا په ظاهر باندې اهمیت نور کوي د نور مخ کې. بل امتیاز صورت ممتاز په آداب د مامورینو د ارکانو چې دیم کا امیر فرض کوي یو کس ده فضیلت ورکی نو نور باغ سره عزت نه کوي په دې جماعت تصدیق بل دا شان نشته. څلورم امتیاز صورت ممتاز ده پات نمبر پنج باندې چې کې نبی اسلام د بیبیانو فضیلت په عامو خطو باندې بیان شوی دی هغه وجه بیان کړه چې دا فضیلت په څه باندې دی. بل امتیاز صورت ممتاز په آیت نمبر چھ باندې چې الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا وقودها الناس والحجارة دا شان نشته. بل امتیاز صورت ممتاز په آیت نمبر دس باندې چې پای دا ذکر کوي چې ناسب ارشتې دا فائدہ نور کوي دا الله په دربار کې چې عمل نی عقیده ثمنی افای باندې مثال پیش کړي د پیغمبرانو د بیبیانو بل شان نشته. امتیازات د صورت بیان شو او مقصد د صورت مقصد د صورت ترغیب الانفاق والجهاد چې دا د لسو صورتونو مشترکه مقصد او اتره خلاصه د لسو صورتونو خلاصه هم ذکر کړي. دیو جن دعوت صورت په دې صورت کراو دعوت صورتونو په دې صورت کراړي آیت نمبر نهم کې یو نبی جاهد الكفار والمنافقین والظالم صورت کې د تنظیم اصول بیانې لکه مخکې صورت کې ذکر کړو چې یو رکن فرض کا خلاف کوي نو ول سمول کوشش کوي اکنه سمېګلو بیا جدا کوي اغه پر مسله طلاق راوړو. دلته کې امیر جماعت او ارکان له آداب ور کوي چې امیر له دا آداب ور چې امیر سره ته وګوره ټیک دی او رکن مته کړی کار وکړي خو ته به اغه د خلکو مخ کې زیات اهمیت نور کې د نور بو سره بغض پیدا کین جماعت به روانی کی اور کان لمدا آداب ور کوي چې غفر کا امیر یا استاد یا رکن له فضیلت ور کړی د سو جنای کې وسه چلی ته په نه پويږي او تا تر حسد مکوا استاد پويږي په دې باندې چې کم سره لږ زیات اهمیت ورګي سره فار ور کوي او ته بغض مکوا د کدي سر تعصر پیدا کیږي دې طرح تنګي پیدا کی په جماعت کې. یا نبی او پیغمبر اسلام لم تحرمو ول باندې پزان باندې هغه چې حلال کړی الله تعالی تحریم کول غوی مانو دغه مانو کې اصطلاحي چې ول حرامه پزان چې هغه حلال کړی پزان باندې حلال شي حرام خدا خو د کفر خبره ده یعنی حرام او حلال د ځان نه کول دا خو د کفر خبره ده دا د الله صفت یو شی حلال ول حرام پیغمبر ته نسبت کیږي دا دوج دین چې پیغمبر اسلام دای بیان کړي ورنه حلال ول حرام ول در پیغمبر ډیوټی نه دا د الله کار دی. نو موږ د حرام مانو کا بندول لکه تور قصد کې آیت نمبر 12 کې وحرمنا علی المراضع دا نجب اغبان حرام شو اغ مکلف نو د کافرانو خود پای پی حرام کرن نو بند کرو پی اللہ فاق نیس کل دا سورة مائدات نمبر 26 کے فائنہ محرمتن دا زمگا بند دا نچہ حرام انا پد ایمان یا تیونا ارب اینا سانا سالویخ کال وگر دی نو یا نبیو او پیغمبر اسلام لما تحرمو ولی بنده فضان ما آغا چه روا کرده اللہ تعالی فارا چه قسم خوری دای چه دا بیان نسکما پده او تاثر پیدا کیگی تب تغی مرضات آدواجک تلاته رضا منتیا خوشحاله دا بیمیان استا
نو خدای خوشاله بی بیان خوشاله خو کار دی دغه تړې چې خپل خضر رضا ساتي خوشاله ساتي نبی اسلام وای وای زپټولو کې غوړې ما خیرکم خیر لاهلی ور پتا چې هغه څوک چې خپل خضر سره خپل کور سره غوړې اده پتا ټول کې یعنی زچې ما ز خپل خو سره ډیر خیمه خکا دی نبی اسلام بو تر منډه والا اذان کله کله بو اذان تر به بوتلی ما چې تر سفر سفر باندې وطن ځان تر بیا بی بی بوتلامه دارنګ غابشان چې لو به کولی د جهاد تیارې کو نبی اسلام راش عائشه به تماشا وکا نو بی بیان خوشاله ساتل دا خو خکار دی خو چې بی بی خوشاله نو بل نو پاغه باندې چې بل په خپکه اندان نه خدا معنا ابدی کاصل کې نبی اسلام هغه یو واقعیت اشاره نبی اسلام مبارک طریقہ دا وا چې ما دیګر به مونږ دوک نو بیا په بیبیانو باندې یو چکر وو هرې بیبي څنګه به 30 منټه تیرول تر ما خامه نو هغه کې سو پاید دارنګ ایته په سو خضر اغلی وي اته مسلې ته پوس به تکړو نو بعد یو خبري وو ته معلومه ای بوته ویلې او کله کله ونی معلومه ای بوته چور د بیا سامنے ته پوس کو نو بیا به ته وایو دایمه نبی اسلام ته پوس کو نبی اسلام ته هغه مسله حل کړه جبی خدای برال نور مسلمانان ته په تبیا وای چې دا شنده شن چل دی د هری بی بیو دا خیال چې موږ ته لږ زیات وخت تیر کی د کنه نبی اسلام خو تش خاون خونو کنه او د الله پیغمبر وو انو هری یوی چې ما ته زیات وخت تیر کی نیو بی بی دا نبی اسلام د ترور لور د حضرت زینب رضی الله عنها دا هغه ته پته لګی چې نبی اسلام شات خوخ دی نو هغه تر نشات پیدا کړو چې نبی اسلام به خبرو کړو ته به ویورږه جی لوګو چې شات به پیدا کړی ما لک شات تا د غبینو نبی اسلام به شات خو خو نبی اسلام کار رسول الله صم يحب الحلوى والعسل حدیث کرا دی نبی اسلام به خواګه خو خو او غبین می خو خو نو څوک کوي د خوګو نه مراد کجوري دی نو کجور کې ملاوټ نه کیږي او عسل خو وای غبین د غبین کې ملاوټ نه کیږي کا رسول اسلام يحب الحلوى خلکو ته حلوا جوړ کا حلوا نه حلوا حلوا ویل کی خوږ شي تا دا کا خوږ شي چې کوم د بدن لپاره ښه شي تریو شي کې فائدہ نشته تریو شي خوشکی راولي په دماغ او بدن کې خوشکی راولي نو نبی صاحب خو خو خدا شین دا غي باته چورږي جی چې لګه غبین د لږه کومه سې کوم نبی اسلام به ښه دا به کې نه ته پیندل لس مټه به زیات تیر شو بی بیانو کوشش کو چې دی دا کې دی نبی اسلام زیات وخت تیرې دا څنګه چللې او بی بیانو کې دوړه لی وی ادار دار قدرتی دا دوړه جوړی کې په جماعت کې دوړه لی وی اور اور لدا کوشش کوي چې موږ خپل امیر ته نږدې کو هر دا کې دوړه لی پارچ ارچا کی بی بیانو کې یو ډاله د حضرت زینب رضی الله عنها یو ډاله د حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ دا غی مشروا ادا زینب رضی اللہ عنہ خبرې ډلې مشروا نو دای کوشش کو چې دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولې دا وخت ډیر تیرې پته او توې ځخه غبین دی د غبین وجنه دای صلاح وکړ عائشہ رضی اللہ عنہ او حفصہ رضی اللہ عنہ چې نبی اسلام کتا تا درغه انتبات وای چې رته نه خود مغافر وبې دی مغافر یو کوم ګوند دی دیونه ګوند مغافر غیر د فاس ټکل مغافر دا د بی اسلام ته دغه مغافر غبوی بوی وته خنه لګی دا بعد بوی په سړی خنه لګی لکه بعد بوی د مولیاد او قسم اتر لګی دا غ اتر چې اثر ودین ته بچ خدا نه کم دنه کم په لوت ختم دا ځس خالک هغه بی نظر غریب وي ای مولای سچ ما ته نه نږدې کې یو مال کرکز تختما اده ما ځان نږدې کوي هغه قسم اتر لګولی چې ما دا غنه کر خرا دي نو بعد اترونه بعد خوشبو ده چې هغه په د باندې پړ صاحب ناراضي بعد خلک تیز خوشبو خوخی اباد مدو خوخی نو دوی چې مدو خو یا بل تیز لګول او چې کم پانت او تختم نو نبی علی السلام ته دا خوشبین دي خنه لګل ما غفیرو دوی وته دا سلام کړ چې نبی اسلام راشي نو موږ وته چې حضرت نه هو کتا سره تو تو کما سره انځبو تو ما دوه سلام کړ نو چې نبی اسلام راغی
او انو حضرت حفصه سره ډومبه راغې نو ته چرته نه مغافر وې دی خو چې نه ما خو مغافر ګوت دی وروړي وای نه بوینده نسینو او دې ته وګوره نبی اسلام کعلم الغیب وې نو دې بر السلام علیکم بل نبی اسلام ته واغه سات په پته لګل و چې تا ته موږ ست تاسو صلاح کړو مبارکې نبی اسلام وینا ما هو ګوت واجیتان به راضی کنه ویخه او دا ما دې نفس غبین سکله کې دې شي چرته په دغه غبین کې یو مچای چرته مغافر دم په کیسه د غراغه سیلغونه کې دا غیبی وی او قسم یو غو یو بیا د هغه سره باندې د غنس کوم غبین چې نبی اسلام دغه روان شولې یو هغه او ته وی رښتیا جوړ دا خبره چاته مکوخه دا خبر چاته مکو چې راغه د غبین قسم خورلې دغه که زینب خبر شو بیا خپای پړکې نو خپکان خو خنو دی وی ښا نو چې دی وته نبی اسلام ته وته جوړ دی مړه کړی دا او شی ته وای چې کار خوش نبی اسلام قسم خور چې بیا بای سند زما الت الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وینا چې دا استاد استاد فارض منصوبه جوړ کړو شانته او تا چوته مو نه غاغه وی نو نبی اسلام بیا راغله افسه ته چې تاغه ته وې او ته نه وې یا رسول الله ته چا وې من هم با کته ته چا وې نبی اسلام ما ته الله وې دا نو چې دغه خپل په عالم الغیب هم کنه وای ما ته الله وې دا غي خبره نو په دې کې امیر لم ادب ورکه چې امیر ته تو غره یو رکن لا زیات اهمیت نور کې نور ارکان په مقابله کې ځکه هغه سره بیا د بغض شروع شي چې بغض شروع ست تنظیم خرابي ست جماعت کې به فوټ پیدا کیږي او ارکان له آداب دي کفر کا امیر کله د حالات او تقاضي مطابق کله شو شي سړی لکه بل ترغیب ورکې دی او رکن دغه بیان کی تکړواله بیان کی دانه چې نور سره بغض شروع کی بلکې دا نور لمغه یو قسم ترغیب ورکې جوړ ساده یو ملګری اصور تکړه ده دور دور کاریو که دور کاریو که نو دانه چه نور سر بغو شروع بلکه اغیل پا کار داری چه یوی چه منگ با مدقه شانتی کیو منگ با در دیر کار کهو پا کار دا تی که نا نو دیه که چل خیی چه نبا امیر دا تی کار کهی او کپر تا امیر دا سا علاق و تقاضی مطابق سدا تی او ملگر ترجیح ور کی نو نور دی بیاربانی بغض نه ساتي او سره تاثر دینه پیدا کوي تنګیز نه پیدا کوي دا د ټول صورت خلاصه یا ایها النبی او پیغمبر علی السلام لما تحرم ولی باندې فزان باندې هغه چې لال کړ دی الله تعالی لپاره تبتغي مرضات ازواج تلټه طلب کې تر زمان ته د بیبیانو ستاند خکار دی بیبی خوشاله په کار دی خدات ترقنا چې بل په خفشي والله غفور رحیم او الله دې به انکه مې ربان ذات قد فرض الله لكم تحلت ایمانکم فدا اکثر مقرر کړی الله تعالی فار واخد قسم نو استاذو قسم دې خورلې دې صحیح خبر نه قسم مات کا او کفاره ورکا نبی اسلام بیا قسم مات کا او کفاره ورکا ولا مولاكم الله ساتھ معاون دے وہ العلیم الحکیم ادا اللہ پو حکمت والا ذات ہے وز اثر النبی دا سغا خبر سچ نبی اسلام تے چ گورا وے مخا وز اثر النبی یاد کا کر چ پٹو کر بھی خبر تھا الا بعد تو اجی حدیثا بعد بیان ہوتا یو خبر بعد بیان مرا حفصہ رضی اللہ عنہ فلما نبات بی غر کلا چې خبرداري ورک دی بی په دې خبر باندې بلیتا عائشہ رضی الله عنها وی چې نبی اسلام خو قسم وخوړو چې بیا باندې شاعت نسکم واظهر الله علیه خبردار ک نبی اسلام الله په دې باندې چې هغه خوې عرف بعده عرف نو بیان کړ نبی اسلام بعد خبره مخې وړو بعد نه دا ادب دی امیر ته چې کو په ورګون کې تا دوه غلطه يم خکار شي درې نو ټول وته موایا ټول وته موایا یو وته وای نور نه ناغه بړ کوي خره چې نور نه خبر امیر ته وی استاد نه خبر شي او ته وته وای چې تا خدام کړی لکه ولک دې هغه د درس کې وخت کې چرته
بهر دي ابیا بهر دی چرته په دغه نه په دکان کې هلکه سره مثلا ټي وي می سره ډراما مروا ګوري او تا ته چوي نو تا ته صرف دوه لکه ته درد چرته ته ما ته پته لګي دا ته مو چې ته ما دکان کې ما ته وایي ته په دکان کې ټي وي ار ګورې دا ته مو وایي دغه که ته دا وایي نو هغه به چې ما نه سیم خبر شوم بل بیا خامخا ځي او که ته ته صرف دا وایي چې لکه ته بار سل دی د درس په ټایم کې نو هغه باندې کوئی شکر چې دین نه خبر شي کې زه خو د ټي وي هم ګورم دا بیا کوشش کوي او بیا هغه بیا کوشش کوي چې بیا غدا ته لاړ نه شي اګه تا ته نو وچ پړده خو ته مو چاته شو هغه استاد جوړ هغه د دغه ګونو کا نو بیا بیا او با ته تنظیم نه مسله به جوړیږي نو پورا خیال ټول ارث او ته یو بیبی دا اې کې خدا ادا زیه دې پای کته ته یو دغه کار شي او غلطي یا دعا درې یو ته وا انور ته مو نه پړ کې وای چې شکر چې دې نور نه خبر نو هغه بیا کوشش کوي چې هغه کار فری یو کته ته ټول وی نه اسیم خبر خوشرانه نو اوس پکې اوس خوای وځه هغه ګوره اوس خو سکو سیګرټ اوس کو چرته واردم وان باندې او مخې وارد باندې یی سی وتا وې لسنا سی وتا وې چې تا خو ته خبر ورکړه خدای وتا ونوې دا وته نو چې تاسو د ما خلاف منسوبه جوړ کړی و دغه پرې خو راي پړ کې شکر چې دی وته پتن نه لګیدلې فلما نبابي هر کله چې خبردار ورکړ نبی اسلام په دې باندې بيبي تا چې تا خو ته ویلي نو قالت وي بيبي ابسا بيبي رضی الله عنها من ام باك هذا چا خبردار کړ ته په دې باندې تاسو چا وې يا رسول الله قال وي نبی اسلام نباني العليم الخبير خبردار کمالا پوا خبردار دا اللہ ماتوی انتا توبا الاللہ کچرتا تو را گردی اللہ تا دستان را گردی دا غمق که چه منصوبہ جوڑ کرو نبی اسلام پا بارکے چه توبا و باسے چه بیا بنو جوڑو منصوبے نو خیر لکم دا غورا تاسولا دا ان شرطی جواب دا غورا اللہ فقد ساعت کو فقد کدا فی سببیہ دا نو دا دیو جنا دا دیو جنا دا لغورا چی میلان کرستا سرونو دی توبی تا ساغت دا ساغو نا ساغو مانا میلان میلان کل حق تاوی یا میلان کل دا حق نوی باطل تا نو فکار دار چی خلق اغدای تاو گوری انا اغدای مطابق مانا که کنا دانش سرګ پټی کاو اواز مانو کا سغت میلان کر ساتو ډون ستک کړل محبت نبی اسلام ته انده سو یا توبه تا نو ته دا مانو لیکه چې میلان کر ساتو ډون نبی اسلام خلاف تا نو په دې باندې بیا مولودی لیکي په دې آیت باندې چې حضرت افسا او حضرت عائشہ دیبه نبی اسلام سره زبان درازی کولا زبان درازی ابیا معنی که سغت سغاو نه دی سغاو دا کی دا معنی دا هم اعلان و اعلان کړ ستاسو نو صدا محمد د نبی اسلام ته ټیک شو اعلان خطر ته وي بد ته نو چې بد تر ته اخلي خطر ته ولې نه اخلي لکه اذا بقى الفلك المشحون نتاغه معنی که چې د مثال د تختیری غلام دا ول دی چې منډه کړه کشتا ته د فارد رسول دو حکم د الله نو دا معنی نه کې چې غلطه معنی اخلي دا په قران کریم کې دا الفاظ راځي تاسو قاعده لستو په صورت مې په اصول کې بیان کړو بیا په صورت آل عمران کې چې هو الذی انزل الیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابهات فاما الذی فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویله قرآن کې دوه قسمه آیتونه دي کنه دوه قسمه آیتونه دي یا تراشه کنه دی فلشه دوه ځای کولاو دی دغه ده کنه قرآن کې دوه قسمه آیتونه دي یو هغه چې محکم دی هغې معنی کې څوک تغیر و تبدل نه شي راوستی او یو متشابه دي چې مراده معنی غیر مراد مانا یعنی لفظ شامل دوارا مراد مانا تیمان خستیش یو غیر مراد تیمان خستیش لکدید آئے که مراد مانا خدا را
چې په دی وجه باندې چې اعلان کړی ستاسو ړوند څه شي توبې ته راګرځېدو ته یا محبت نبی اسلام دا مرادمانه او کته ته اخلي چې اعلان کړی ستاسو ړوند نبی اسلام خلاف تا نو دا به ستا پړ کې بس کګوالی فاما الذي في قلوب زيغون د چا پړونکي چې کګوالی وي د حق نه باطل ته نو هغه غیر مرادمانه راواخلي سو افتغال فتنه د فار شر د فتنې د شرک وابتغاء تاويلي هذا فرض أرول ده مطلب فقد سغت قلوبكما صحابة بارك أصحاب رسول الله سلام كل عدول طول عدلان أبي أبي بياني الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات نبي اسلام پاكو عند أغي بياني فداثي چې غلط طرز اعلان راته اوې دا اوس کنزل خو ندی وای دا موږ زموږ مشربلې چې زبان درازي کړو زبان درې خوې صدا ته خبره نه موږ وو ځکه موږ دا وو چې د مودودی مور به د دفل ارتر زبان درازي کول دی په خوشاله شي یا مودودی به د مودودی خله مودودی سره زبان درازي کول یا د مودودی لور چې کم نه هغه خاون سره زبان درازي کوي او ته خوشاله شي خپه کېږي په کنه د مودودی خدای د مودودی مور یا لور در بی بیا نو چته وي خو زه دال به کوچکار کاله کنس جل خوشته کنه دې یو سړی پړه کې د بی بیا سره محبت دی د خپل مین نو ته چته نه ګوري اوبه سم مسلمان دی نو ستا مور ته کچا وي کستا مور ورګه چې ستا د مور ستا پلار زبان درازي کوي ته برداشت کې نو چې دانه شي برداشت کول دي مهات په بار کې څنګه دا عقیده ساتي چې غزه باندې راځي کړو په دې اوس مغه دې لړکړي اکثر دا نه غي حزب کی او نو خدا خودم لا په تفسیر کېشته په دې باندې اجه دی با نبی اسلام صلی الله علیه وسلم باندې راځي کولا وان تظاهر اگر چرته ته امداد کوي دی وی بلی علی په خلاف د نبی اسلام کې داسې بیا منسوبه جوړوي فین الله هو مولاو فَذِكْرُ اللَّهِ دَدِيَ پیغمبرت هم مددگار دے اجبریل صاحب مد ملګری دے وصالهم مومن او نیکان مومنان ملګری دی مولا په مان د مددگار مرادی مولا په مان د ملګری مرادی مولا په مان د غلا آزاد کړ غلام مرادی مولا په مان د مشر مرادی مرده یو مولا مان نه چوي مولانا ول ناروا دی جبريل تم نبی اسلام مولاوي سالو مومن تم نبی اسلام مولاوي نو مان مولا په مان د ملګری والملائکه تو بازار کې ظاهر او نور فرښتي په دې امدادیان نبی اسلام دي اسا رب قریب رب ز انت لقکنا کچر طلاق کړه پیغمبر اسلام تاسو نو قریب دې ایوب دلو ازواج چې په بدل کې ورکې ته بي بيان خير من کنا غرستاسو نه مسلمات تابعدار به د الله هر پیغمبر مؤمنات ایمان والا وای تقانتات اجذکون کی به الله تا تائبات را ګرځون کی به د غلطون عابدات بندګون کی به بندګی کون کی به د الله سایحات تلون کی به د الله فدین کی اسو کوئی سایحات نه روجداري وای سایبات نه صاحبات نه صاحبان صحیح خزدوی چې هغې یو خاوندې مړ شوی یا یو طلاق کړی بیا بل وی دې ته صحیح وایي آبکارا پیغلا چې پړومي زلوا دي شي او آبکارا او پیغلې دې ته شوبراله چې د دین نبی اسلام بیا د وخت کې خدای غوړه کوي غوړه وي چې په بدل کې ورکی د پیغمبر اسلام له خدای غوړه ستاسو دا د عائشې نه به غوړه سوکا دا د حفصه نه به غوړه سوکا دا د زینب نه به غوړه سوکا رضی الله عنه نن اته کې دې کې اشاره چې تاسو نو غوړه شي په امت کې په خدای په ټول تاسو په برې دا غي وجه تاسو پیغمبر اسلام خدای نو کده تاسو ته لکه کې استاد غورواله اخیری ته به ختم شي د بنورو کې
نو استاد درجه به ته ملاو شي دا خیرت به غیته ملاو شي دا معنا دا دارنګ د جماعت یو رکن دی هغه امیر دی یا هغه نائب امیر دی یا هغه سیکرټری دی او مشر دا خفه شي نو هغه خو په هغه کې درجه په جماعت کړي ځکه امیر دی یا نائب امیر دی یا سیکرټری دی یا جنرل سیکرټری هر څه شی چې دی اوس هغه چرته غلطي وکړي او امیر یا جماعت مشر هغه ته تمال لري کړی ا دغه غورواله بل چې بل څوک دغه پدای کی دغه غفزت دغه درجه بل ته ملو شي یی ساتو غورواله پدې چې تاسو به تنظیم پر جماعت کې ساتو درجه چې پیغمبر اسلام بیبیانې دغه وزیران یې نو کده تاسو لره کې معطل کې وزارت نه نو چې کوم نور وزیران چې دغه خدای سړی وزیر یې نو چې نور وزیران چې دغه باغه درجه واخلي یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو قو انفسکم اوس عام مسلمانانو ترغیب ورکړي چې خپل تنظیمونه صحیح کړي اداغي طریقه دا ده چې د قران او د سنت بیان وکړي کم ځای وکړي اول د کوره شروع ذ کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتی اره استاد چې کوم دی هغه مشر دی اره د رعیت باره کې تپوس کوي نو خان په کور کې سړی په کور کې مشر دی خزو د بچو نو په کار دی چې په خپل کور کې قرآن درسونه وکړي عقیده بچو د ښځې سمی کړي نو ترغیب ورکړه عام مؤمنانو ته چې خپل تنظیمونه ټیک کوي چې د کور د تنظیم ټیک شي نور به بیا بار د هر یو کور تنظیم چې ټیک شي نو انشاءالله بار به بیا تنظیم ټیک شي نو بعد خلک کور کې تنظیم نه ټیک کوي او دی نور ملکونه اول خپل کور ټیک یا ایو الذین آمنو او ایمان والو او کسان تاسو من لمثل جهاد انفاق قوهو انفسکم بچ کئی خپل ځانونا و علیکم خپل کور او خپل بال بچ خزا بچی نارند اورنا داسې اور ده چې وقودا الناس والحجاره خشاک داغی خلق دی او ګټی دی علیها ملائکۃ غلاظ پدې باندې مقرر دي فرښتې غلاظ مضبوطې شداد او سختې یعنی مضبوطې ذات نشي خلاصولې نرمي پکې نشته چې مينت بوته وکړي لازون الله ما امرهم خلاف نه کېده فرښتې د الله دا چوکمو ته کړې ده الله او کدي هغه چوته یو امرون چې کلو چې کومو ته حکم شي کدي هغه چوکمو ته کول شي اوس یو الذین کفروا دا هغه خلکو لا زجر دی چې خپل تنظیم نه برابرې په قرآن سنت باندې دنیا کې تنظیم نه برابرې خپل ځان ټیک کړو اول خو ځان اصلاح را ځان نو ټیک کړ قرآن ته نو ناسه بیا یې خپل بچی خپل دغه نو ټیک کړی نو دی ته به الله وایي یا ایو الذین آمنو وا کسانو چې کفرم کړو کوپرم کړو د قرآن نه کوپرم کړو د توحید نه د جهاد نه نو نوی بانی شروع کی نو الله وته لا تعتذروا اليوم لا تعتذروا اليوم بانی مکوئی نن ورځ بانی مکوئی ما ته پته ده انما تجدون ما کنتم تعملون یقینا تاسو صدا درکوئ چې هغه چې وایي تاسو کوونکي دا ستاسو د خپل عمل نتیجه نه اوس ترغیب ورکوي یو الذین آمنو ترغیب ورکوي توبې ته مخکې قرآن ته نوی ناس خلاف دې کړی دی قرآن ته نوی ناس عقیده خرابه نو توبه وباسه د غلط عقیدې نه او راش د الله کتاب ته کښېنه یا ایو الذین آمنو و ایمان والو توبو الی الله راوګرځئ الله ته توبه نصوحا په راګرځېدو د اخلاص باندې الله ته راوګرځئ سمه د الله کتاب ته راشئ قران ته نه نه دیر سلویخ کال قران نه خلاف تیر کړی دی عقیده دې غلطه عقیده خو قران نه بغیر ټیکې دی نشي عمل هم نه ټیکې چې عقیده ټیک نه نو عمل بس ټیک شي نو ترغیب ورکړي چې دور وخت دې خلاف تیر کړی راشه مړه بس که توبه وباسه کنه تو اے ایمان او د ایمان دا وه کې توبو الی الله توبه ما رجوع راګرځیدل راو ګرځي الله ته دې کتاب د الله ته سنت د پیغمبر اسلام ته توبه نصوحا را ګرځل د اصلاح یا خدا نصحا نه نصحا من اخلاص تا
هیڅ په خلیبه توبه توبه مکو بلکې توبه د اخلاص دا چې کار هغه سات پریدا د توبه وایم دیتا چې کوم کار کې مبتلا یې هغه پریدا نو او دا انده فرعات مو کچ بیا به نه کوم او استغفار دی ته چې غتیر دې کوم کړی دا غي معافي وړل چې الله ما مخ کوم خلاف د قران کړو یا د سنتو الله ما دای معافي وکا نسوخه دا یا دا نصاحت نه دی نصاحت مانا گنڈل تا خپل ایمان او خپل عمل سورے سورے کڑے پا شرکیات او پا بدعات او پا رسومات او نوراش استن ور پر سال دا قرآن سنہ استن آغا اگنڈا آغا اگنڈا آغا خپل ایمان او خپل عمل اگنڈا سمی کا آسا ربکم قریب در استاتو ان یکفران کم چه لری بکستانا تکالیب استاتو سیاتو اطلاق پا تکالیب دنیایوں کی گی او پا گناونم کی گی یعنی مخ گناونم آتا ماب کی دارنگی کس تکالیب داتا راغلی ابان مالا لری کی وید خلکم ادان اوگی تاتو جنتون تا جی بایگ والا نین والی یاو پا غورت کی لاغد اللہ و نبی چه غمجن من کی اللہ پیغمبر اسلام والذین آمنوا کذان چی منل ایمان راڑ ماود پیغمبر تھا والذین دائی پا نبی وانے عطب کم دائی پا نبی وانے عطب کم یعنی پا دیکن ایمان والاو یلو شرب ذکر کئی اب یا معاوی واسر راڑا معاوی کی اشارہ اتباع تھا آگا ایمان والا چی نبی علیہ السلام پا اتباع کی جوان تیر کرے غم خادی عبارات طول ہر یو شیط تلل دے لکہ دو تلی منگ سخا دی ایمان دی تلو دی فارمان سا تلو قرآن کریم ادا عمل دی تلو دی فارمان سا تلو دی سنتا دو دی اگا اخپل ایمانم پا قرآن تلو اخپل عمل دی سنتو بان تلو دو دا با اللہ غم جن نکی دی قیامت فرمانی نورو ما رنا دی دی ایمان دی عمل دی قرآن سنتا اگا رنا چی دا یا صحابی نیدی ما خورا ورا یا سره چې منډي وای خورا ورا وای مخه ته دینا یو ذکر کوي بل په قیاس کوي او رسو دینا و به ایمان ما اخی طرف ته دینا او ګس طرف ته دینا دا ایمان غرنا چې کوم حاصل کړو په قران او سنت کې او دا مخه ته منډي وای یقول نو وای بذ ربنا اتمم لنا نورنا و رب تنگا پورا کې مغلا تم غارنا واغفر لنا ابا خناو کې من تعالی انک علی کل شیء قدیر بیشک تو پارسی میں قدرت والے او داود غلط وڑ صورتونو چا ترغیب الجهاد والانفاق دے یا ایو اللہ مخ کی ترغیب اور قران سنت تا دل تو چ کم خلق دا تہ پدی کو رکاوٹ جوڑی گی پاقیدہ کے او پ عمل کے بدعات کئی شرکیات کئی خلاف کئی نئی تر جنگ کئی یا ایو نبی او پیغمبر اسلام جہاد الکفار جہاد کا ود کافرانو سره په تور باندې او منافقان سره په جوا دغه منافق سره نبی اسلام جنگ نه کړی مگر حضرت کله به منافقان ډیر بیمانه شروع کړه عمر فاروق بوته رضی الله عنه وی جنگ به سره نکوا نبی اسلام وی جنگ به سره کړو خو بیا وخت کوی چې محمد صلی الله علیه وسلم یقتل اصحابه او د بخپل ملګر شو تر روزه بخپل قوم شروع کړو قریش برابرول او د بخپل ملګر شروع کړو نو دا ته ګنې په کار ورته چې جنگ وتره وکړو دا ودا کافر نه زیات بې ایمانو خو دی وجه نبی صلی الله علیه وسلم دا رنګ استعمال کرے بې منافق بې او که تو تر جنگ کې نو خلک به بدنامي چې ګوره د بخپل ملګر تر روزه بې دتیانو بس لګیاو از بخپل ملګر شروع کړو انا منافقان به سمول طریقه دار چې دای ګندو نخ کار کړ د دې سخ بیان چې کې چې کوم ولګر کې سستی به تختی ابوزی او چې کوم د نه پوهه د وچر ته په غلطه کې مبتلا شي سستی مستی کوي دا به ټیک شي براشي تا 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 د وای تر ما نه غلطی شي دا به ټیک شي حکم چې صحیح منافق دا به تخت اخلاص به خبره جنگ ته حاجت نشته یو نبی او پیغمبر اسلام او زما محبوب نبی
جهاد الكفار جهاد کو دو کافران سره بسیف فتورا والمنافقین منافقون سره په جوابان پر بلسان والظالم او سختیو که په منافقانو باندې د دې ګندونه ښکار که خلکو ته دا ته آیات په سوره توبه کې ذکر شو آیت نمبر 73 کې هغه د منافقانو بیان شروع او مأواهم جهنم ازای دی جهنم ده بیس المصیر اډیر بد زاد ورته دا جهنم اوس مثالونه د فرد ارکانو ذکر کوي او سلور ارکان ذکر کوي دی دا کې دو ارکان ډیر اهم او ډیر مضبوط جماعت کې شامل وو لیکن هغه د جماعت د اصول خلاف وکړ نو بیا هغه جماعت یې هیڅ فائدہ نه ورکړي د جماعت د اصول خلاف وکړ نو جماعت هغه هیڅ فائدہ نه کړه تباہ برباد شو ا دو ارکان یو هغه چې د هغه جماعت تنظیمی ټیک نه اول کې لیکن بیا هغه تنظیم پریخ دی او صحیح جماعت سره شامل شوی دا د فرعون خزان نو هغه وګوره اجنه تر نشوی دا او سالورما چې کوم دی نو جماعت هم خو او مخکې نه په جماعت کې وا ا د جماعت اصول په پابندیم کړه عربی مریم انداغین الله سوره کار غسته دی نو دی کې د جماعت سالور کار ذکر کوي چې دا د دوه په شان مې کړه روان نه چي دي چې اصول تاسو پرې دی جماعت ضرب الله مثلا بیان الله مثال د فردا کتانو کفرو چې انکار کړي د اصول د جماعت دا یعنی منافقان کفر په باندې منافقت راځي چې منافقت کو کافران او خکاره نه وکړه کا منافق چاته چې پړه کې کوبر ښکار دان مسلمان ښکار غي اندي کوبر کې دا غيغه ورته اشاره چې پړه کې کوبر ساتو په ځای د پیغمبران خذي وي یو امراته نو خدای نو علي اسلام د خدای نو علي اسلام ار خدای لو تر سم نو چې تنظیم ارکان یو خلک نه تنظیم د اصول پابند نه وي کانا تا وی دا دواړه تحت عبدین وی دا دواړه لاندې د دوه باندې ګانو مینه عبادت څنګه باندې ګانو د پیغمبرانو خدای صالحین نه کانو د پیغمبرانو خدای او چت تنظیم والے او چت ارکانو خوف خان تا ما نو دای نقصان وکړي دواړو خیانت نه دی کومه خیانت په دین نه دی دیو د قرطبی دی امام قشری کول ذکر کوي وای انما كانت خیانتهما فی الدین د دوړو خیانت په دین کې وو وکانتا مشرکتین ادا دوړو مشرکې وقیل کانتا منافقتین ادا ویل شي دي چې دوړو اتلسم جلد 202 صفحه کې د دې د تفسیر کې جلدونه ملدونه ته خبر به آیات د لاندې ګوري فخانتا ما د پیغمبر خدای خبر یو خبر یاد اوساتای چې دینی خیانت کول هیڅ لکه دی چې کړی دي لیکن بدنی خیانت نشي کولای لکه الخبیثات الخبیثین عقاده ذکر شو سور نور کې آیت نمبر 26 کې چل خبیثات فلیت خد فلیتان د فارې او فلیت سړی د فلیتان خد د فارې او طیبات للطیبین او پاکان خد پاکان سره د پیغمبرانو پاک شو کې نو پاک یعنی دغه دغه پکې نه زنا کاری پکې نه البته دا شو چې کفر وکړو د کافرانو ملګرتیا کړی دا فخان تا ما دو خلاف وکړي دواړو خیانت یو کې دا غیغه اصولونه منله دا غی اصولونه من بایکاټ ونه کړ کافرانو آی تر راز با ساتو کافرانو سره فلم یغنیان هما دو دارن کستاد جماعت اورو کول دی او دات یو غلط جماعت سره غا سات با ساتي دو استاد جماعت واجب بچ کېده بیا نشي دو فلم یغنیان هما نو پایدار نکړه دی دواړو ته دی پایدار نکړه دی دواړو پیغمبرانو انو ما دی دواړو بی بیان ته من الله دا الله را عذاب نه شیئن ایشه هم نه قرطبی دام دی که تنبیهن ذالک علی ان العذاب یدفع بالطاعت دی که تنبیه دا پر یاد که چه عذاب دفع کیگی پا اطاعت دا اللہ را پیغمبرانه لا بالوسیلہ پوسیلو ورنا چر دا خود پلانکی سیب زیر دیو دا خود سید دیو او دا خود چگم دیو فاروقی دیو پا فاروقی دیو پا دیو پا تاعت بانی با دا فکی خانم
تنبيها بذلك على ان العذاب يدفع بالطاعات پر ایک تنبیہ ہے پدے وانے چ عذاب دفع کیگی پر اطاعت وانے لا بالوسیلہ وسیلو نہ دفع کی کہ وسیلو بانے کم خلق وہ وسیلے دواتو ردین اوچت وسیلے چاشتے پیغمبر خدی دی خدا خدا سے وسیل دغه رشتہ دار چ مور افلار بیم خلق فریدی اب چی بھی بخیر کی پری وزا تا مور دغه نہ کو دو کور اوس غلیا دو دخل اخو چت رشتہ دار لیکن کله چ غی د خواندان په هغه اصول باندې ټیک نه وي شرک کو یا منافقت کو نو هیڅ فائده ول نور اوس که اوسړي دا عقیده چې یا رسول الله غوث الاعظم یا علی یا فلان دا وایي حاضر ناظر بل مني نو کده سعید دی او کده ارته دا ول هیڅ فائده نشي ورکوله دا ول هیڅ فائده نشي فائده به ورکې صحیح ایمان او صحیح عمل ګوره دا رنګ کده ورتونه میلادونه کوي لومباره د دوی درې خیراتونه کوي بڑو پسې ا دې د سید مې د مولا سې دا فائدہ نشي ور کوله فائدہ ور کوي اطاعت د الله د پیغمبر خوا کا غارتو کی کنه تل اوچت یو کلانی ها کنه تل اوچتوي او سره اطاعت او دا بیا نور علا نور دې بیا اخده خو فخر و دې بیا په دې نه کوي چې اوچت نسل والے ما دې په بل کې د الله احسان مني چې الله په ما احسان کړی چې په خنثل کې پیدا کړم او بیا د خپل کتاب ته کینولې ما او بیا یې ما لا کړه ټیک کړی دا نو د الله شکر بل ګټی را ده کړی دا مخالکو نه فخانه تاوما نو دې نقصان وکړي دواړو پیغمبرانو یعنی د هغه هغه اصول نه منل د هغه هغه چې کوم آداب هغه نه منل نو فلم یغنیا نو فائدہ ورنہ کرا دی دوارو پیغمبرانو انو ما دی دوارو بی بیانو تمیل اللہ دا اللہ دا عدم سے شیما وقیل ادخل النار اول شد دنش جہنم تا سر داخلی ان کو بچ پی وسیلو وسیلی مسیلی نہ چلی گی خانا قالا وضرب اللہ اس بل مثال بیانی چی تنظیم خوٹی کنو اولنا دیو دلوی دو بدبخت کافر خدوا لیکن کله چې دا خبر چې تنظیم غلط ته هغه نه راوته او صحیح تنظیم کې شامل شو د مسلمانان اسلام کې نو بیا هغه ګور هغه له بیا غر مخکنی تنظیم چې کوم نقصان ور نه کړن کو څه سره د مشرک دی یو خدای عقیده غلط را او قرآن واوري عقیده خپل ټیک کی نو هغه زوړ شرک او هغه زوړ کفر هغه له نقصان نشو ور کوله وضرب الله مثلا او بیانی اللہ مثال دا فردا کسان آمنو شیمان راوڑ دے دا خد فیرون کلا چوی دی ورا بد ما جوڑ کی مال زان سا گئے وکور پا جانت کے اخلاس کے مال فیرون نا دا آغا دا عمل نا دا آغا عمل سو وی دا بے دیل بے پا یو تختا وی پا تختا بانی بلا سملا پا لاسون بے علمی خون اول وی پا خبو پا لاسونو انور تا بے چولی و دی بدای چال زمان مددو کا دی یا لازم مدد کا پدی ترکا مانے کا مڑا کڑی دا بیا ونجینی من فرعون او خلاص کے مارا فرعون نا دا غد ظلم نا ونجینی من القوم الظالمین اخلاص من القوم ظالمان نو کوس یو قدر یا سڑے رے غلط تنظیم کو او غراشی سی تنظیم بالکل اللہ بہتا ارتم آپ کی دارنگ دا سلورم رکو ذکر کئی چیز آگی تنظیم ہم ٹھیکو نصابیم ٹھیکو تنظیمیم ٹھیکو ناغین اللہ سورہ کار اس کے وقت سعید دے یا وقت سعید دا اگر اللہ دی کتاب خدمت کے ناغین اللہ نور و علا نور دی ناغین اللہ بیاری رفائی دی دی امار امتنات عمران اللہ تی ابیان اللہ مثال مومنان تا دبی مریم دلور دی عمران آغا اخسان فرجا چی پاک ساتھ لوگ پل عورت لرا فنفخنا فی امن روحنا نو پوکو من پاکی دخ پلو کم نا یه جبریل راگه پا گریوان کالا پوکو نو داغی اغا بچه شد تفصیل پا صورت مریم که تیر شوره ادا نور دانو که و صدقت بی کلمات روا او دی تصدیق کرو پا احکام در اخفل وانه و کتبی پا کتابون دا اللہ وانه و کانت من القانیتین او دادا تابدار دا اللہ نا یاد اجزی کون کن اللہ تا نو فصورت که صورت کے دائے ذکر کول چھے امیر و یورو کل پزارہ بانس فضیرت نور کئی تک ایسا تھا سور راضی ملگور کے اختلاف خطرہ چھے جوڑ شی اکفارس کا امیر کلا دس
ضرورت په تقاضا باندې یو رکن له صفاتو کې یا اغله سره ترجیح ورکړي په باشي کې نو ارکان دې پاغې کې پای عزت نه کوي هغه سره آئے کې به د امیر صاحب ته ضرورت وي د هغه په کیسه مطلب وي او په دې باندې واقعا نبی صاحب ذکر کړی د بیبیانو وایه مخکې.